پی ټی ایم دغه احتجاجونه په لورلای کلاسی پلا کوټه او چمن سره سره په څو نورو ښارونو کې وکړل. دغه احتجاجونه په محل د پی ټی ایم ځای مشرانو وویل په تیرو شلو ورځو کې په کوټه کې سوداګریزو مارکیټونو کې پارنای او سنجاوي په بازارونو کې اور لګېدو پیښې مخته راغلي دي چې دغه د پښتنو د معاشي قتل عام کولو سره برابرې پیښې دي او حکومت یې پوری دغه پیښو پلټنې وکړي. په چمن سره د ښار کې د پی ټی ایم د احتجاج په محل د پی ټی ایم د کور کمیټې غړي ملا بارم خان اڅکزي وی ډیوه ته وویل چې د پښتنو په سیمو کې پرله پسې د اور لګېدو پیښې مخته راغلي. داسې معلومیږي چې دا نسته دغه عمل د پښتنو سره روان دی. یو ډیر لوی ځنګل دی چې هغه ته اور ور لوېدلی دی. د پاکستان ریاست ادارې ټول ودی ته خاموش ناستی پر دې باندې څه غور نه کوي. پروژه کې د پښتنو شپږ سوه دوکان وسوځل سول د منصوبې تحت. پرون بیا په کوټه کې د پښتنو وټالو ته اور ور ولوېدی. وړمه ورځ پارنایي کې ولاری اډه ته اور ور ولوېدی. یعنی ټول قانونه ډیر غټ مال او دولت پکې وسوځل سول. په چمن سره د ښار کې هم پی ټی ایم د احتجاج په محل د پی ټی ایم د صوبایي کور کمیټې غړي محیدین وی ډیوه ته وویل موږ د دې پکلکه خندنه کوو. موږ په دې باندې راوتلي یو د پښتانه کام وسایل لوټي د پښتانه کام وسایلو باندې قبضه چولې د قبضګر پر ناستې موږ د دې خلاف راوتلي یو پکلکه خندنه کوو. د ضلع شیرانی کیسې په غره کې د اور لګېدو څخه د چلغوزي او د زیتونو ځنګلونه دا وخت تباهي سره مخامخ دي. د بلوچستان د ځنګلاتو د محکمې سیکریټري دوستین جمالدینی په شیرانی کې خبرې رسنیو ته وویل دا وخت پاکستان د پوج دوه هلیکاپټران او د محکمې ځنګلاتو د سولو څخه زیات کارکونکي او د حشر په نامه د سیمې د ځوانانو د تنظیم غړي په مشترکه توګه دغه اور مړ کولو په کار بوخت دي. د ده په وینا پر څلور طرفه کیلومتر سیمه باندې ځنګلات دغه اور لګېدو له امله تباه شوي دي. بلې خوا ته ایالتي حکومت د کورنۍ چارو دفتر د ایالت ټولو ضلع کمشنرانو ته مرسته لېږلې ده چې په هغه کې په مختلفو ضلعو کې موجودو ځنګلونو کې د خلکو بېځایه ورتک هلته میلی کول او شپه تېرولو باندې پوری بندیز لګولو امر کړی دی چې په پاتو ځنګلونو کې د اور لګېدو پیښې مخنیوی وکړل سي. د کیسې په غره کې د چلغوزي او د زیتون ډیر پخوانی قدرتي ځنګلونه دي چې ځایي خلک هر کال دغه ځنګلونو څخه د کرونا روپۍ چلغوزي ترلاسه کوي. خو اوس په دغه ځنګلونو کې اور لګېدو کومه پیښه مخته راغلې ده مشکله ده. پر روان سیزن کې بیا د سیمې خلک په لوی کچه چلغوزه ترلاسه کوي. نعمت الله سرحدي وی او ای ډیوا چمن.